اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی کتن کا عبدالرحمٰن ہمدردی متا سگور دوخ مشال ٹی وی. یقیناً پسوات کے یودا سے نایاب گے چاغا نن متعارف شو او تروس پوری چا دا دلت کی ندی کتلی نو زمنگ سرا دا سوات یو لوبغاڑا یو کلاڑی حگا ہم و ترسنگ ولاڈ لے چے دا سات پورے غرنا ٹیک اپ کو دلت کی لینڈنگ کو په دیرشم اگست بدلته کې د سوات سپورټس میله افتتاحي او دوه پاره کې خپل کرتب خي. نو دغه اویرنس لپاره هم تاسو ته کوم چې دیرشم اگست سوات مټه بره درشخېله کې به دوی دلته کې خپل کرتب خي. د یو غر نه برازي درشخېله بګراوند باندې بدلته کې لینډینګ کې کوزيږي به. نو په دغه لړ کې ما سره فضل الهي هم ولاړ دی، نه به تاسو سنم کو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. څنګه لخي جی؟ خیر جی. تاسو خپل تعارف مخکې وکړئ. زمانو فضل الهي او ز پیراګلایډینګ پایلټ یم او د 2017 نه پیراګلایډینګ کوم او نن په سوات درشخېله کې دا یو ایونت سوات سپورټس میلې والا ارګنایز کړو او دا غي بسی سره کې موږ راغلو. دلته کې موږ یو ټیسټ پلان کوو، دا زموږ کتو موږ چې دلته کې پلان کې دي شي کنه شي. نو الحمدلله موږ ډېر خسته پلان کوو، هوا کې ډېر ټایم تیر کو او خاص سیف لینڈنگ کوو. الحمدلله دغه ځای دی، دغه لپاره مناسب دی، ډېر خسته ځای دی. بلکې زه خو هم چې دا په ملکی سطح باندې بلکې په انټرنیشنل سطح باندې یو ډېر خسته سپاٹ جوړې دي شي. کچره چارو کې بده باندې لکه کوشش وکي او خپل منډي تړلې دي لپاره وي. تاسو د سواد په سطح باندې بیا زبده وین چې ملکن ډیویژن په سطح باندې وړم به داسي یو پایلټ دی، نو دا خیال تاسو ذهن ته څنګه راغلی؟ بس دا خو د بچپن زموږ د سې د الوتو شوق او جو رو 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 د پیل تمنګ رالو. بس دا یو ټریننګ مو کم زو ټریننګ موږ مختلف علاقو کې کړی، چترال تم پسې تلای مله اور ته پسې تلای ما او سوات کا دیر اوس کو دا یو نوې گیم دا یو غده دا متعارف شو. نو که یو سره نوې کس دا سی او غوړی یو شوق تاسو شانتی لري، نو هغه به چا سره رابطه کې کوم ځکه به ټریننګ کولی شي؟ بالکل هغه موږ سره رابطه کولی شي، موږ سره ټریننګ حاصل کولی شي، موږ د دې خدمت لپاره حاضر یو. چې تاسو خپل ټیم مطلب د سوال په سطح باندې ډیر کې لا کوشش ان شاء الله موږ یو ټیم جوړ شي چې بیا په سوال کې کم زم د سه ایونت کیږي موږ خپل کې درین کوو. نو موږ ته ډیر اسانی دې مقصد صرف انټرټینمنت کې دی نه، خو ته نور څه د غشت دی افادیت وغیرہ انټرټینمنت هم دی او د دې نه کې سړی افادیت اغستل غوړي په کمرشل لیول باندې دا مخې ته بوتل غوړي نو هم بوتل شي. د لیګل طریقې سره چې سړی خامخا پایلټ جوړېدل غواړي نو دغه به څه طریقه کوي؟ داس خو کم از کم دغه مر سره لوبي دي، کنه بیا هم یو عام سړی خو نشي دغه دنګرې ده شي کنه. نو مر سره خو لوبي نه دا یو ډیر سیف 100% سیف دی. سیف دی چې دې هغه کم سیفټی چې کم نه غپال وشي کنه، نو دې کې هیڅ خطر نشته او یو ایڈونچر سپورټس خو دی. دغه واسطه تاسو لکه مثال د بایک واخلي، بایکران چې هغه کم په کم اپروډ باندې زی او بیا اکسیډنٹ کې بیا که سونه زخمی کیږي او خدای نه خواسته دغه پکې مشي ډېر پکې کیږي. نو دا غي په حواله سره دې رښو ډېر زیاته کم ده. کم ده نو مخ ته تاسو سره غواړی چې ځان تاسو سره داسې کسان مخ ته راشي او په څه طریقه باندې راشي، کوم یو داسې ذهن کې داسې یو خیال لري چې ځان سره کسان ترین کو وغیرہ؟ نو زما خوښ ته چې کسان سونه زیات په سواد کې راشي چې هغه ټریننګ حاصل کړي او لایسنس یې واخلي، یو ټیم جوړ شي، نو موږ ته مخته پتلو کې اسانه شي. اوس موجوده تاسو خو صرف واحد د سواد یو پایلټ یې، نو د دې ایونت لپاره مطلب تاسو به د کم کم ځینې خلک راوړي؟ موږ کېدای شي دال پاکستان نه وړو، خو ضرورت زیات نه ونو کېدای شي. بیا هسې د کے پی کے کسان زموږ د اشتم پورې دي، ځکه زموږ په کے پی کے کې تقریبا د 20 پورې پایلټان شته دي. نوی کل ته نوی دغه ته ولس ته پیغام سور غویا د معاشرې د خلکو ته د خپل کلی سواد خلکو ته څه پیغام ورکول غواړي دې ګیم حواله؟ نوی کل ته دا پیغام ورکول غواړم چې نن سبا څنګه چې تاسو ته پته شي زموږ نوی کل چې کوم دی پرې نشو ته ماشو بسي زیات مایل دي او ورکتي. نو زم چې سپورټس کوي که پیراګلایډینګ نه کوي بل سپورټس کوي، خو سپورټس طرف ته راشي او خپل سیاتون خیال وساتي او سپټي خیال وساتي او د نشو خلاف پدریږي. 30 اگست باندې بس تاسو دلته کې یو دغه نو غیر د پر تاسو برابرتیا جوړ کړی د داسي بس دا نه نه پلان چې کومه یو ټیسټ پلان او دا موږ کتل چې بده کې پلان کې دي شي کنه شي. نو دا زه موږ خوښ شو او ډیر خسته زره او 25 اگست باندې ان شاء الله موږ راځو پیلټن مراولو او دلته کې واخه خسته پروګرام وکاو او تاسو ټول دا پیل لشي راشي او دا خپل پروگرام چې دا انجوای کی. ټیک شو جی، ډیر عزت مهرباني. دا د سواد سره تعلق لرونکي زلمه فضل الهي چې تاسو ته دا پیرا گلایډینګ حواله سره تفصیلی خبرې واوري دي په 10 تاریخ باندې د سواد ماټه بر درشخېله دا ګراوند مهروي دلته کې راشي د خستان نظارې دا دوی بدلته کې خپل یو کرتب کوي دا هغه دغه نه خوندونه واخلي. ډیر عزت مهرباني، ډیر مننه. خاده باد او بریالي راتوسی.